یو مرغۍ د الله جل جلاله څخه خوابدې وه. ورځې تېرې شوې خو مرغۍ د الله جل جلاله سره هیڅ خبرې ونه کړې. ملایکو به د مرغۍ حال د الله جل جلاله څخه پوښته او الله جل جلاله به ورته ویل هغه بیرته په خوله کېږي. زه یوازې څوک یم چې ګیلې اورم او یوازینی زړه یم چې دردونه یې ساتمه. بالاخره مرغۍ په یو ښاخ کې کېناسته، الله جل جلاله ته په ګیلو شوه. کوچنۍ زالګۍ مې درلودله، زما د ستړیا، بېوسۍ او بېکسۍ یوازینۍ خونه وه. تا همغه هم رانه واخیسته. د بې وخته او توپان د څه شي وو؟ څه دې وغوښتل؟ زما د ځالې ستا د فراخې نړۍ څه ځای نیولی وو؟ زړه یې ډک شو، د ډېره درده خاموشه شوه. د سکوت عرش په لړزه راوستو. ملایکې حیرانه شوې. الله جل جلاله مرغۍ ته وویل یو مار د مخ ته په ځاله در روان وو. باد ته مې وویل چې په منډه دې ځاله چپه کړي همغه وو چې د ځالې د چپه کېدو سره ته هم په هوا شوې او د مار کمینه روغه ووتلې. مرغۍ د الله جل جلاله دې ځواب ته حیرانه او سره ټیټې شوله. الله جل جلاله زیاته کړه څه نورې بلاوې مې هم د خپلې مینې په خاطر له تا نه لرې کړې، خو تا په ناپوهۍ کې زما بدۍ ته ملا وتړله. د مرغۍ ستونی ډک شو او اوښکې یې په سترګو کې ډنډ شوې، وجود یې زیړ شو او چغار یې ټوله نړۍ په سر واخیستله. له خبرو مو مطلب همدا و. الله جل جلاله حتی د یوې مرغۍ د ژوند دومره غم له الله جل جلاله سره و، نو د الله جل جلاله وعده ده چې زه مې په خپلو بندګانو باندې د دې له خپل مور او پلار څخه اویا ځله مهربانه یم. په انسان هر ډول تکلیف راځي، په دې کې د الله جل جلاله خپل حکمت وي. هیڅ وخت انسان باید د الله جل جلاله د درباره ناامیده نشي.